سلام وخت په خیر د بیچل بزنډونکو ستړي مشاینن یک شنبه ده د کال 1400 هجری مریض د غوی نونسمه چې سمون خوري د میلا 9 منټه سره په مخکې ساعت مهم خبرونه تا ویاند ز محب الله مشال اوس هم بشپړ خبرونه د جوزجان ولایت په مینګجه کولسوالی کې د طالب ډلې پر غړو د افغان هوایي ځواکونو په هوایي بمباروي کې د دې ډلې غړو ته درنه مرګ ژوبله وخته ده. د 200 هم شاین قلی اردو ویاند وایي چې وسلوالو طالبانو د دغې ولسوالۍ پر مرکز برید تاثاره کړ چې د دغه هیواد هوایي ځواکونو پر وسلوالو طالبانو هوایي بریدونه ترسره کړي چې په پایله کې یې 3 طالبان وژل شوي او 14 نور ژوبل شوي دي. وسلوالو طالبانو لا د دغې پیښې په هکله رسنیو ته سندي ویلي. په جوزجان ولایت کې د ملي پولیسو یو شمېر غړو په سړک غاړه کې د ماشومان ته ځانګړي جامې وویشلې. د جوزجان د پولیسو ویاند مسعود ندیم وویل چې پولیسو د سړک د غاړې یو شمېر ماشومانو کارګرانو ته چې د هغوی د معیشت څخه ځانګړي جامې وویشلې. دا ماشومان د سړک پر غاړه باندې کار کولو چې له ډېر سخت وضعیت سره مخامخ دي. د میدا تمسخه په جوزجان ولایت کې د سری میاشتې نړیواله ورځ ولمانځه شوه. په دغه خپرونه کې د جوزجان وګړو او د ولایتي دولتي چارواکو ګډون کړی و. سری میاشت په هیواد کې یوه خیریه موسسه ده چې د خیریه کارونه په ټول هیواد کې ترسره کوي. په بغلان ولایت کې د امنیتي ځواکونو او طالبان ترمنځ په هوایي بمباریو او نښتو کې 14 تنه وسلوال وژل شوي او ټپیان شوي دي. د ملي دفاع وزارت په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د بغلان ولایت د دانغوري ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ په نښتو او هوایي بریدونو کې 15 تنه وسلوال وژل شوي او 9 نور ټپیان شوي دي. بغلان په دې څو وروستیو ورځو کې د سختو نښتو شاهد و. لیدونکو دا تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ وروستي مهم خبرونه چې درته وړاندې مو کړل. تر بیا هم په لوی الله سپارم. د خدای په امان.